السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹول ملگر تو سلام الملگر نن دے ٹائم کے ناستے ما دخبل کلی پ مسجد کے زمن پ دی مسجد کے دا چی کم قاری سے ما سر اخوات ناستے دے دل تر دل کے دا کمرے مسئلہ دا او دا دا دم لاست دا دا چی کمرے اشتنا کمرے نشتا زرہ دا پ دی سیٹ کے مو خول دا صرف عرضی دا کپڑے زان لا یو کمرہ توکڑے دا خود تل تا چی کم یخنی دا او کم مشکلات دی پا دی ٹیم کی سمر یخنی دا کم مشکلات دی خارج چاپتا پر سے خارج سے پخپل ہم شیر کو خوزیم در توائیم چی یخنی دی رزیادہ دا کتا چی سوکوی زمانگ دی ملگرو کی چی خاص دا اللہ در ازار پارا زمانگ سر بار زیم شدا چی ردی قاری سیب سر ودری گی او دا قاری سیب دا کمری چی دا کم مسئلہ دا کم ریائش دا پکار دی او اگا جول کی پا دا ریائش کم سے کم 40-45-50,000 روپے خرچہ رازی چی ردی صرف عرضی کمرہ چی دا ساری سور ریتی شی او ردی یخنی نلگ محبوشی قاری صاحب تاسو چې دلته دا کومه زندگی کوي دا کومه ارزي کمره ده په دې کې تاسو ته څه مشکلات شته د شپې یخنی څه مشکلات تاسو ته خپل کوتون کو دوه وایم بس الحمدلله بس زه خو په حال کې انتظار کړی دی خو لیکن جمع دې کنه خامخا کمرې په سیستم کو نه دي نو یخنی مخنی به کې کوي کنه دا لیک شته ته یخ کته ته نه پاسه او بس بلا سبق په کې وایي کنه او بل قاری صاحب لکه تاسو جمعات دی کنه په دې کې تاسو د غسړت چې دا کم ځای دا کړې دی په دې کې تاسو بل خپل رئیس خپل سرم سوري تا کړې دی او په دې کې خو تاسو نه خبرې دي چې کولې شي ځکه چې ګناه ده مسجد خبرې ها بالکل نو چې کم دی خبرې کول نو اوس یې نه دی خو بیا موږ لکه بس موږ ګور شي کنه هغه کنه دی و چې کم دی رقم ماشاءالله سره خبره برابر دي په کمرې کې مې نه بګینو بس سبا دا کم کتون کی جو پوری تا دا چ کم په بار ملکونو کی زمک د غورونه دی ماشاءالله خپل مدد دی کار روزګار خبره بر دی کو اغه تا اتلا د خپل طرفه د خپل مدن نه سر خیر خیر ګړه د سرو کې استاد به صرف دغه کا سر سوري ته کی د کمرې بندوبست تر لو کی نو اغه ته پیغام لري د خلکو ته خپل و استاد आवाज دی ټیم کې وری د ټول خلک بس هو الحمدلله الله جل شانه قران کې فرمایي انما یامر مساجد الله من امن بالله والیوم الاخر یقینا هغه کسان چې د ایمان واري او کم چې کم دي د اسلام واري نو هغه نه چې کم دي الله تعالی چې کوم جماعت کوي په لغه دي شریف کې مرضی چې د چا سره د محبت شروع کې هغه چې کم دي د جماعت دا کم دا واري کنه کوم ځای ته کم دا یو کار دی واري کنه محبت شروع دا کار دی واري دی وجه چې کم دي د شکریا مدا کوم بل حال دا مسجد کار دی کنه دا خو بشنه پر دا خو ورځ ته پر نه دا ورځ دا قیامت پورې د دې د ثواب په تاسو پسې جاری د دې قاری صاحب د مشکلات ډیر زیات دي دلته چې کم جمع دي کم یخنی ده په دې حال کې نو هغه مونږ ته پته ده خاص د الله د رضا لپاره تاسو چې د څومره مدن دي دا غینه لږ شانی سر دي قاری صاحب په نومه باسه تغه مند دغه د قاری صاحب د ریاش ته خاص د الله د رضا لپاره بل چې څوک دا پیغام ګوري مخ کې ورسوي هغه خلکو ته چې څومره رسول شي تاسو په وجه کو څوک د دې قاری صاحب سره د غمرستو کې دغه د پاره کمرې د پاره ریایش د پاره نو په دغه ثواب کې بالکل تاسو هم شامل یې قاری صاحب کو څوک د پیغام ستا مخ کې هغه خلکو ته ورسي چې څوک شتمن خلک دي نو هغه هم په دې ثواب کې شامل دي چې دغه کار ها بالکل نو دا غنه کې کار څوک مخ کې بوزي الله جل شانه ور دره او ته وخت ته هم ثواب ورکې به شي کنه بل دا دې کار دي چې دغه خو به شته پر کمرې جوړ شو جماعت کار دی بل ته مرګ هر تر ازي وکړه ډیره مننه ملګرو څومره کتون کې چې موږ ګورو ټولو د ریکوست د پیغام ور سره مخ کې ورسوي او د قاری صاحب چې دغه کوم مشکلات دي دغه مشکلات چې ول څومره زر حل کول شي خاص د الله د رضا لپاره نو دغه مشکلات حل کې ډیره مننه ملګرو خدای الله پر جی جی دا کمره مر سره خبر چې کم ډیر چر دیواری هم پکار د کنه خامخا د کول پکار کوم بالکل بالکل بس دغه ورونه ټوله ورشتا دغه आवाज او رشتا आवाज ته موږ ورور اوسو ان شاء الله دغه ورونه د غیرتی ورونه دغه به ان شاء الله سنا سکه ډیر مننه ملګرو الله فامان